Bismillahirrahmanirrahim. Drano lidunko salamuna me umane. Allah jala jala hodi ukri che jol aurog bayast. Razu dinan roz pders ke diana suru dawrani jadwal zangal tiavi tashrekaw. Pa tir ders ke ta se diana suru dawrani jadwal tarikh cha wela. Nan razu diana suru dawrani jadwal po zangal tiavo bandi khabari kaw. د عناصرو دوراني جدول اته اصلي ګروپونه اته فرعي ګروپونه اووه پیریودونه او همدارنګه څلور بلاکونه لري. راځو لومړی په دې کې د عناصرو دوراني جدول پیریودونه وایو. پیریودونه په دوراني جدول کې افقي کرښو ته ویل کیږي. عناصر د په دوراني جدول کې د اتومي نمبر د زیاتوالي له مخې په پیریودونو کې له چپ طرف څخه راسته طرف ته ترتیب شوي دي. د عناصرو دوراني جدول اووه پیریودونه لري چې نوموړي پیریودونه د دورې یا سلسلې په نومونو باندې هم یادېږي او همدارنګه په نوموړو پیریودونو کې عناصر په ترتیب سره دوه اته اته اتلس اتلس دوه دیرش او دوه دیرش عناصر ځایي. یعنی لومړی پیریود دوه عناصر لري او دویم او دریم اته اته عناصر څلورم او پنځم اتلس اتلس دانې عناصر او شپږم پیریود دوه دیرش او اووم پیریود هم دوه دیرش عناصر ځایولی شي خو تر اوسه پورې تکمیل نه ده. لن تنایدونه او اوک تنایدونه دا هم په دوراني جدول کې په لاندې برخه کې ځای په ځای شوي دي. لن تنایدونه په شپږم ګروپ کې شپږم پیریود کې البته او اوک تنایدونه په اووم پیریود پورې تړاو لري. د عناصرو دوراني جدول لومړی پیریود تر ټولو کوچنی پیریود دی چې دوه عناصر لري په هایدروجن شروع او په هیلیم سره پای ته رسیږي. دویم پیریود نسبتا کوچنی پیریود دی اته دانې عناصر لري په لیتیم پایل او په نیون باندې پای ته رسیږي. دریم پیریود هم نسبتا کوچنی پیریود دی په سودیم باندې شروع کیږي او په ارګون باندې پای ته رسیږي. او د دوراني جدول څلورم پیریود نسبتا غټ پیریود دی اتلس دانې عناصر لري په پوتاشیم شروع او په کریپتون سره پای ته رسیږي. او همدارنګه پنځم پیریود هم نسبتا غټ پیریود دی په روبیدیم شروع او په زینون باندې پای ته رسیږي او دا هم اتلس دانې عناصر لري. او شپږم پیریود تر ټولو غټ پیریود دی دا دوه دیرش دانې عناصر لري په سیزیم شروع او په رادون باندې پای ته رسیږي. او همدارنګه اووم پیریود هم غټ پیریود دی نوموړی په فرانسیم باندې شروع کیږي او تر اوسه پورې وروستي عناصر کشف شوي نه دي. د عناصرو دوراني جدول په پیریودونو کې د عناصرو شمیر معلومولو لپاره دوه دانې فرمولونه شتون لري. یو فرمول په تاقو پیریودونو کې د عناصرو شمیر راښیي او بل پیریود په جفتو پیریودونو کې د عناصرو شمیر راښیي. هغه فرمول چې په تاقو پیریودونو کې د عناصرو شمیر راښیي هغه ان جمع یو کل مربع تقسیم په دوه دی. ان په دې ځای کې د پیریودونو شمیر یا د پیریودونو نمبر راغی. د مثال په ډول د عناصرو دوراني جدول په پنځم پیریود کې موږ تاسې د عناصرو شمیر پیدا کوو نو څنګه چې ان له یو څخه تر ډیرو پورې مختلف قیمتونه اخلي نو دلته د پنځم مدار لپاره ان مساوي پنځه قیمت اخلي. څنګه چې پنځه طاق دي نو موږ تاسې له ان جمع یو کل مربع تقسیم په دو فرمول څخه استفاده کوو نو په دې سره د عناصرو شمیر مساوي کیږي. د ان په ځای پنځه لیکو جمع یو کل مربع تقسیم په دوه. پنځه چې له یو سره جمع شي شپږ کیږي شپږ مربع په دوه. شپږ چې مربع شي شپږ دیرش کیږي شپږ دیرش په دوه اتلس. نو د دې معنا دا ده چې په پنځم پیریود کې اتلس دانې عناصر شتون لري.
همدارنګه د جفتو پریودونو لپاره هم یو ځانګړی فرمول شتون لري. کچرته موږ تاسې په جفتو پریودونو کې د عناصرو شمیر معلوموو، نو ان جمع دوه کل مربع تقسیم په دوه دا یې فرمول دی. په دې کې هم ان اختیاري قیمتونه اخلي مګر جفت. د مثال په ډول د عناصرو دوراني جدول په شپږم پریود کې د عناصرو شمیر پیدا کړئ، نو څنګه چې ان له یو څخه تر ډیرو پورې مختلف قیمتونه اخلي، نو په دغه سوال کې څنګه چې د شپږم پیریود یادونه شوې، نو ان مساوي شپږ قیمت اخلي. نو راځو دا په دې فرمول کې وضع کوو. د عناصرو شمیر مساوي کوي ان جمع دوه کل مربع تقسیم په دوه، نو د عناصرو شمیر مساوي کیږي د ان په ځای شپږ لیکو، له دوو سره یې جمع کوو، کل مربع تقسیم په دوه. شپږ جمع دوه اته کیږي، اته مربع تقسیم په دوه، اته چې مربع شي څلور شپېته کیږي، څلور شپېته چې په دوه تقسیم سي دوه دېرش لاسته راکوي. نو د دې معنا دا ده د عناصرو دوراني جدول په شپږم پیریود کې دوه دېرش عناصر شتون لري.